ګورسوله وروره ته په ښکاره درغلي کوې داسې خو نه کېږي نو زه چې درغلي ونه کم لوبه نشم کولی لیونیه دوی نه څوک دي ته ځان ته څه فکر کوې وحشي سړیه خیرات دی اغلې ملکې فکر کوم نن سهار له چا پړخه پاڅېدلې هلکانو له اغلې ملکې سره مو پېژندلي وو فکر کوم دا ورېنداره ده په خیر راغلې ورېندارې خوشحاله شوم بې ځایه خبرې مه کوه بخښنه غواړم زندان نه نوی راوتلی ټولنیز ژوند سره نه دی عادت شوی هغه سړی چې د خپلې خور سره لیدلی لیونی شوی دی او پولیسو ته یې هر څه ویلي دي دا کارټن شاور لیږلی و تاسې لیږلی هغه خلک وایي چې ځان وژنی کړې هغې ښځې خپل سر پرې کړی دی واده لیدل موږ پورې اړه نه لري هسې دې غږ پورته کوې د دې کار حسابي به در سره وکم زه یې درته ښکاروم چې په خپل سر کار کول څه معنی لري بس کنو ما ته وګوره ښایسته دی نو ګورم هم دې هو ته فکر کوې څوک یې جرأت کولی شي هې صبر وکړه اغلې خپل حد نه دې مه تېرېږه که تېره شي څه به وشي وسله دې ښکته که قانونه په سر دې ولم هغه وخت به د وینو سیل روان شي که څه هم ماته به زیان ونه رسېږي زما لمبود دا ده مهرباني وکړه ښاغلی درې د دوه په وړاندې مونږ ګټونکي شوو تاسې وبایلله خپل هیجاني ملګري ته دې ووایه چې وسله یې ښکته کړي لومړی دې دا ښکته کړي چرمښکی سر دې پرې کوم مهرباني وکړه ښاغلیه دلته څه خبره ده دا څه حالت دی ښاغلیه اتنه څه خبره ده زر ماته ځواب راکئ د فرو بې ځایه کارونه دي اجازه راکئ زه به ځواب درکړم د یوې بې ګناه ښځې سر یې پرې کړی دی دا کار مو ځکه وکړه چې جونې ته یو پیغام ولیږو ستاسې امر و ښه نو څه شوي دي دا کار د هغلې خوښ نه شو جنید د غچ اخیستو قسم کړه ښاغلیه غوښتل مو چې هغه غلی کړو خو هر څه یې ویلي دي هغه هم ستا له امله ښاغلی فروحه امر صاحب ډله د عملیات لپاره چمتو ده تاسو ته په تمه یو حرکت وکړه پته ما سره ده ډلې سره به لاره کې یو ځای شو روغتون نه یې زنګ وهلی ځواب ورکړه چې څه وایي بلې اغلې ملکې زه نرس کمال خبرې کوم لږ څه مخکې پولیسان د دې ځای نه ووتل چېرته لاړل نه پوهېږم ارشیف پته یې ورکړه کوم لوی ارشیف دی څه دی د هغه پته یې ورکړه پولیس هم زر حرکت وکړ هی خدایا ښه سمه ده جنید پولیسو ته د ارشیف پته ورکړې ده پولیسو هم حرکت کړی که پولیس په هغه ځای برید وکړي نو موږ به په رښتیا تباه شو اندېښنه مه کوئ څه لاسته نه ورځي څنګه زه ارشیف ته پولیسونه نږدې یم هغوی نه مخکې به هلته ورشم رشاد هم ځواب نه ورکوي څنګه ځواب نه ورکوي څنګه اتنه اوس نو ستا وار دی زموږ یوازینی چانس دی یو کار وکړه ډېر لږ وخت لرو زه ځم زه یوازې ځم ګوښمان دې تا سره لاړ شي اړتیا نشته په یوازې ځان هلته تللی شم
ملګرو دا برید ډیر مهم ده لا غځای باید ټول مواد را وباسو ټول ډیر پام کوئ سمه ده امیر صاحب ملک تاسو دلته څه کوئ پولیس په لاره کې دي زر راشئ رشاده له 50 ځلو مې ډېر درته زنګ وواهه ولې ته ځواب نه راکوه هغه زه بوخت وم ښه د موبایل غږ مې بند کړی اوس څه شوی نور به څه وي پولیس په دې ځای برید کوي څنګه کیدای شي په دې ځای برید کوي بیړه وکئ هر څه باید له منځه ویسو زر کوم سندونه به واخلو او به وځو دا زموږ د کلونو زحمتونو پایله ده وخت نه لرو څه چې وایم هماغسې وکئ دا زموږ هر څه دي هیله کوم داسې مه کوئ لرې شه مه کوه خیر دی غواړي دا هر څه د پولیسو لاسته ورشي نه داسې یو کار ته هېڅکله مې اجازه نه ورکوم ما ته وګوره رشاده زه له تا نه اجازه نه غواړم یا زما امر ومنه کم عقله یا دې هم دلته په سر بولم او له دې سیډیګانو سره به یو ځای وسوځېږي ښه سمه ده څه وکړو دا ټولې سوځوو بله چاره نه لرو بیړه وکئ داسې په لسګونه کسان شته چې د دې سیډیګانو یوې کسرې لپاره ځان قربانه وي دا د کلونو خزانه ده بیړه وکئ دا د هغو کسانو د کنټرول تر ټولو ښه لاره ده چې زموږ کارونه ده باندې ولې نه پوهېږئ همدا ځای دی زما په یاد شو مالک او هغه سړی مې دلته لیدلی دی پولیس راغلل دا ځای کله بند کړی تاسې دواړه همدا اوس دروازه وتړئ هر څنګه چې کېږي ویې ځنډوئ لږ څه نور وخت هم اړتیا لرو سمه ده اوس څه وکړو هغه دې راغلل ختمه شوه ټوله خزانه ختمه شوه مه کوه هیله کوم داسې مه کوه دا دې هم ماته
د لاس وړاندې کولو سزا پوه شوې امیر صاحب د ډزو غږ راځي پولیسیو دروازه خلاصه کړئ دایره پورته کړئ دلته کېنوئ بیړه وکړئ زر کوه دروازه ماته کړئ سمه ده امیر صاحب زر کوئ زر کوئ پولیس به دروازه ماته کی په زور یې ووهئ زر کوئ زر کوئ خواړه مو نه دي خوړلي تاسې دې ځای نه ووځئ او ماته په تمه شئ که پولیس مو مخې ته راغلل پوهېږئ چې څه وکئ سمه ده بیړه وکئ که نو تاسې زما فکر مه کوئ پولیسانو ښکاري چې له حیرانتیا ډکې شیبې مو خوښیږي هیله لرم دا صحنه مو ډېره خوښه شي هلئ هلکانو زر کوئ نو په زور یې ووهئ یوازې د دې آرشیف ایرې به ستا لاسته درشي نجیب عامره دا آرشیف هېڅکله مې ستا لاسته نه درځي دروازه ماته کړئ ونه خوځېږي لاسونه دې پورته کړه هاکانه دا اور مړ کړه منډه منډه که منډه که زر کوه امیر صاحب هاکانه هاکانه سرګر صاحب تاسې ښه یې پولیس نه مې ډېر په آرشیف زړه وسوځېد ډېر وخت مو پرې کار کړی و د کلونو زحمت مو پکې و حیف شو اوس څه وکړو ها دلته به جلا شو ورځئ تاسې هم لاړ شئ سمه ده څه خبره ده اتنه د آرشیف موضوع مو څنګه کړه ها هر څه مې له منځه ویوړل هیڅ نښه پاتې نه شوه ان یوه ګټه مې هم وکړه څنګه ګټه هغه څه دي ها د امنیت آمر نجیب الماس مې ټوټې ټوټې کړه څومره ښه خبر دې راکړه اتنه موږ اوس غونډې ته ځو تا ته هم په تمه یم سمه ده اوس به در ورسېږم
راځه. ښاغلیه، مهرباني وکړئ ښاغلیه. پخیر راغلی پیکاسه. خوشحاله اوسئ. څنګه یې؟ څنګه به یې؟ پولیسو په لوی ارشیف برید کړی. رښتیا دي؟ د ډار خبره نشته. د تل په څېر اتنا بیا هم موږ وژغورلو. خو نه پوهېږه، فکر کوم د هرې ورځې په تېرېدو سره زموږ کار نورم سختېږي. ته اندېښنه مه کوه، بېرته به ښو ورځو ته وګرځو. دا دولت یو مالک لري، هغه هم موږ یو، او د هېواد وګړي هم یو. ټول خلک به په دې خبره پوه شي. اوس باید پلان ونیسو چې څه وکړو. امیر صاحب، حقانه تاسې ښه یې؟ خیم امیر صاحب څنګه دی؟ مه ډارېږه، ښه یم. ته به هم ښه شې انشاءالله. ډېر شکر. که ته نه وای زه به اوس وخته مړ وې امیر صاحب. بس که نو داسې خبرې مه کوه. دا چې اجل څه وخت راځي چا نه پوښتنه نه کوي. سمه ده؟ هغه علي څنګه شوې؟ جوړې دي که نه؟ تخنیکي ډله به یې وګوري پوه به شي. هله نو ځان مه ستړی کوه. او وګوره د فرصت نه په ګټه اخیستو ځان په خوب عادت نه کړې. ته خو وینې که نه موږ ډېر زیات کار لرو. سمه ده امیر صاحب. زمری هله زه وډار شوم چې په تاسو څه ونه شي. نه ښه یم. ته خپله څنګه یې؟ پخه مې تاوه شوه. ډېر فشار باید ورباندې رانهولم. سندونه چیرته دي؟ په دې سیډیګانو کې. سیډیګانې چیرته دي؟ په لوی ارشیف کې دي. ارشیف چیرته دی؟ هغه خو خاورې رې شو. د تخنیکي ډلو تر ټولو تکړه کس مې دلته راوغوښته. وبه ګورو کیدای شي ځینې شیان مو لاسته راشي چې په درد مخوري. امر صاحب موټر کې چې وو تاسې وویل دا ځای مې په یاد شو. هو ډېر ښه مې په یاد شو. هماغه ځای دی چې ملکه او هغه سړی مې لیدلي وو. دلته مې د هغوی انځورونه اخیستي وو. یعنې هغه ورځ ملکه ارشیف ته راغلې وه. کاش ډاډمن شي. نور څنګه غواړئ ډاډه شئ امر صاحب؟ هر څه د رڼا ورځې په څېر دي. خیر دی، بیا هم باید یو قوي ثبوت او دلیل پیدا کړو چې بیا هیڅ ځان ونشي ژغورلی. او هو ملکې ته باید هیڅ هم ونه وایو. هغه باید پوهه نشي چې موږ پرې شک کړی. سمه ده؟ بلې ښځې، نجیبه چیرته یې؟ هوا کې چکر وهم. چیرته به یم ښځې؟ دنده کې یم. یوې پوښتنې ته هم سم ځواب نه راکوي. نن شپه د الپر کلیزاده هیره دې نشي. الپر څوک دی؟ پرېږده یې نو. ټوکې کوم ښځې، ټوکې کوم. سمه ده، ته نور چمتووالی ونیسه، زه ورته ډالۍ راوړم. سمه ده؟ رانا او ملکې ته زه خبر ورکوم. ته هم عاقفه ممدو ځان سره راوله. ملکې ته ته زنګ ووهه چې مهرباني وکړي راشي. ښه نو د لیدو په هیله. موږ ټول پوهېږو که چېرته وغواړو په دې هېواد کې خپل ځواک او پټوالي ته دوام ورکړو او خلک وډار کړو. او ټول خلک باید دې ته اړ کړو چې زموږ اطاعت وکړي. او موږ ګډوډي ته اړتیا لرو. ګډوډي، ځان پټول او ترهګري، دا درې شیان زموږ د ځواک لپاره لوی بنسټونه دي. رښتیا هم د کوڅې خلک چې وډار شي نو د هغوی هیله ژغورونکو کسانو ته کېږي. دا پخوانۍ ډېره ښه طریقه ده. هر څومره چې دا خلک د یادګار په توګه دا راز افشا کړي بیا هم خپل خوندیتوب ساتي. ډارن خلک هغو کسانو ته ډېره ستونزه نه جوړوي چې د ژغورونکو په څېره کې ورته ورځي. راځه ښاغلیه، راځه ته نه راځه. او دا ځواک یوازې له موږ سره دی.
یعنی د هیواد رښتینی مالکان هغه بوکسر چې په خي او کین لاس دواړو باندې ښه بلد نه وي رینګ کې ډېر وخت نشي تېرولی یعنې څه ښاغلیه یعنې دا فروها خي سازمانونه څوک کنټرولوي موږ اکین سازمانونه څوک کنټرولوي هغه هم موږ د بیلګې په توګه د انقلاب غچ اخیستونکي سازمان په یوه مارکیټ کې به مې ښودنه کړې ده یعنې د دې هیواد خلک به هم داسې فکر کوي او خلک باید په دې باور وکړي لومړی کوم یو که زما په زړه وي لومړی کین لاس ته ترجیح ورکوم خو فکر کوم پیکاز غواړي خپل پیل کړي کار ته دوام ورکړي او که چیرته د جهاد حزب باندې دا کار وکړو نو ډېر ښه کار به وشي نور سازمانونه دومره د باور وړ هم نه دي موږ په 2000 کال کې یو په 80 یا 90 کال کې نه یو د کاریکاتور په دوام د دولت په څارنوالانو او قاضیانو باندې برید به خلکو ته هم د باور وړ وي دا دوه بریدونه به هم په خلکو کې ویره خوره کړي او هم به دولت عاجزه ښکاره کړي او هغه کسان چې فکر کوي څوک ترې ساتنه نه کوي هغوی به زموږ امر ته چمتو شي ښاغلیه ستاسو خبره مې واخیستله خو نن سبا د حقوق پوهان غواړي یوه ډله جوړه کړي د اساسي قانون د تعدیل په اړه خبرې کوي تاسو خو پوهیږئ د انادلو او ترهګریزو ستونزو په اړه یو بل سره خبرې کوي په دې شي نه زه ډېر ډارېږم د ازادي خبرې او حقوق پوهانو ناستې که د اساسي قانون تعدیل ته لاره هواره شي بیا به ډېرې ستونزې راته پیدا شي خانو د جهاد حزب دې ډلې پسې ولیږو په یوه غشي به دوه نښې وولو هم به د شریعت راتګ خبره خوره شي او هم به دا کم عقل سیاسي کارپوهان لږ وډار شي زما په ان ښه فکر دی څارنوال صاحب سوها پخوا د جهاد حزب خلکو نه اظهارات هم اخیستي وو دا به یو ښه لامل هم وي که د کاریکاتور مسله ورسره یو ځای شي بیا به موږ ډېره زیاته ګټه وکړو څارنوال صاحب پخوا مو سوځېدلي هارډ ډیسکونه لیدلي وو دا هېڅ ښه نه ښکاري نجیب امره په دو سي ډي ګانو څه کوو یو تخنیکی کس را روان دی د کمپیوټرونو متخصص دی خو نه پوهېږم چې څه پیدا کولی شي او که نه راځه چاته چې په تمه وای هغه راغی را دې شي سلام امر صاحب زه له تخنیکي ډلې نه عاطف یم هارد ډیسکونه هم دا دي نجیب امره دا د کمپیوټرونو متخصص دی دا کسان هم داسې دي څارنوال صاحب له کمپیوټري فضا سره دومره بوخت وي چې حقیقي نړۍ بیخي هیره کړې وي په خیر راغلی عاطفه یو ځل دا شیان وګوره حالت یې ښه نه دی خو ته یې ژغورلی شي عاطفه په څنګه حالت کې دي څارنوال صاحب اوله چې دوی مړه سوي خو هېڅوک ورپسې نه ژاړي ستا ستاینه خو یې ډېره کړې وه خو اخر کې هم هېڅ وګوره د هارډ ډیسکونو کې کیدای شي ډېر مهم اسناد وي چې د هېواد راتلونکي پورې تړاو لري سمه ده سمه ده زه به بیا هم عملیات وکړم که ونه شو بیا د هارډ ډیسکونه یوه بل کمپیوټر کې اچوم امر صاحب وروسته به یې مواد وګورم بیخي د انسان په څېر کیدای شي ریلوډ شي او وروسته به یې اپریټ کړم والا دا نجیب امیر خو په هېڅ هم پوه نه شو هر څه چې کوې ویې که بسنه کوي چې ویې ژغوري اندېښنه مه کوئ امر صاحب په ډیموکراسۍ کې د حزبونو کمی نشته په ټکنالوژۍ کې هم د حل لارو کمی نشته موږ به خپله دنده پیل کو او موږ به هم خپل مسؤلیت ترسره کړو تر ټولو مناسب د پیر او پلور مرکز ولټوئ اړین معلومات پورته ځای ته ورسوه لږ څه دې د بوجۍ خوله خلاصه کړي د هغه په اړه فکر مه کوه داسې ورځو کې بخیلي نه کوي خانو ښاغلیه د جنایت دا کار هم داسې بې سزا پرېږدو ها نه ته نه
بیا به خلک موږ پسې خبرې پیل کی زه څوک نه پرېږدم چې ووایي نه ګوتی له پولیسو نه وډار شو هر څنګه چې کېږي دا سړی باید ووژنو څه پوهېږو کېدای شي دا ته نه او زما پړی هم ویلی وي یا به یې ورته ووایي راځه ښاغلی که غواړئ یو ځل ټلویزیون روښانه کړئ ښاغلی ورداره د اساسي قانون د تعدیل په اړه مو خبرې پیل کړې دي د اوس لپاره نه اوس یوازې څېړنه کوو د کردانو ستونزې به هم په نوي اساسي قانون کې پام کې ونیول شي څنګه چې پوهېږئ د هېواد کې اوس هم د یو انقلاب او کودتا ویره شته زموږ لومړۍ موخه دا ده چې یو اکاډمیک او ټولنیز اساسي قانون جوړ کړو هو د کردانو ستونزې هم باید په پام کې ونیول شي دا زما نظر هم دی ښه نو څارنوال صاحب څه موده وړاندې ځینو خلکو د دې هېواد پخوانیو چارواکو ته د تاریخ بدنومونکو نوم ورکړل شو تاسې په دې اړه څه ویل لرئ دا هر څه ستاسې ویناوې دي زه حقوق پوه یم ما پورې اړه نه لري څارنوال صاحب ویل کېږي د ترکیې ژور دولت د کردانو له ډلو او سازمانونو سره نږدې اړیکې لري څوک دا چټیات وایي داسې امکان نه لري داسې خبرو پسې مه ګرځئ او هو ژور دولت نو څه دی هر څه د ټولو خلکو مخې ته ترسره کیږي ملګرو ډېر ژر به تاسې ته د اړینو پوښتنو ځوابونه درکړو اوس نو په اجازه مو مهرباني وکړئ راځئ ښاغلی عمره مهرباني وکړئ زه رانا توپال یم خپلواکه خبریاله یم خوشحاله شوم امکان لري چې د ختیځې انادولو ترهګریز سازمانونو په اړه له تاسې سره یو ریپورټ جوړ کړو له ما سره هو تاسې په دې موضوع تر ټولو پوه کس یاست د دې موضوع په اړه مو ډېرې څېړنې کړې دي ماشاءالله تاسې ډېر ښه پوهېږئ چې خلک څنګه قانع کوي که وخت لرئ نن شپه به تاسې میلمه کړم خبرې به هم وکړو د وخت په اړه به یې خبرې وکړو ډېره مننه کوم نن شپه به سره وګورو بیا هم مننه کوم ژور شول چې د نجیب بابا نه وژغورل شو وګوره بد خبر زر اورېدل کېږي هنري زنګ وهلی فکر کوم د مرګ خبرې راکوي بله هنري خورې ښه مننه ته څنګه یې زموږ د الپر کلیزه ده نن شپه نجیب ورور دې هم دې کلیزې ته راځي که نه اوس دې خبر ورکه سمه ده هنري خورې زه هم درځم څنګه کېدلی شي نجیب نه دی مړ شوی اوس ورسره خبرې کړي زمو نوې موخه د دین دښمنان او کافران سره ولاندې هر څوک چې دا سړی دوزخ ته ولېږي هرومرو به جنت ته لاړ شي سلام علیکم وعلیکم سلام وعلیکم سلام وعلیکم السلام وګوره لمر درور سره به مو پیژنو دی په دې دعوا کې زموږ ملګری دی ژوندی اوسئ مننه سلمان ورور د حقوقو مسئول دی عدلیې ته په اسانه دننه کېدلی شي دا دوه ملګري زه تا ته درکوم دا کار به یو ځای ختم کړئ له هغه ځای د تکبیر او صلوات په ویلو بیرته راوځو بریا به زموږ په برخه شي ته اندېښنه مه کوه خو زه یوه پوښتنه کوم مهرباني وکړه ولې سوها چېرته یوازې نه نسو چې په عدلې برید کوو داسې به مو کار اسانه شي نه نه کېږي هغه وخت به موږ ته د عادي قاتلانو په سترګو وکتل شي موږ غواړو چې زموږ د حزب په ځواک باندې ټول خلک پوه شي او دا خبره واوري اوس چې دومره خبریالان او ټلویزیونونه هلته راځي په ښه ډول به زموږ غږ واوري په هر حال تاسې هماغه کار وکړئ چې ما تاسې ته ووایم زه کار لرم ځم دا دواړه تا ته امانت دي مارده وروره ژوندی اوسئ مننه راځه
ښاغلی څارنوال صاحب څو راغلی دننه یې راوغواړه. ښاغلی زه غوښتی وم. هو سوها، دا د اساسي قانون د بدلون موضوع څه ده؟ څنګه روانه ده؟ ښاغلیه، که داسې وي بدلون به پکې راشي. ټول سیاسي کارپوهان، ډېری رسنۍ او د مدني ټولنې په مشورې سره دا کار کیږي. د دې کار مخه څوک نشي نیولی. دا څه معنا لري سوها؟ دومره کلونه مې تاسې ته ولې روزنه درکړه؟ ولې دې ملاتړ کوم؟ د دې لپاره چې ماته ستونزه جوړه کړې؟ نه ښاغلیه، ما د دې کار د مخنیوي هڅه وکړه. دا چې یوازې یم غږ مې هېچا ما نه اورېده، څه مې ونه شو کړی. پرېکړه کې جدي دي، په ځانګړې توګه پروفیسور صاحب عمر، هغه ډېر جدي دی. فکر کوم چې غواړي اساسي قانون بدل کړي. نه بدلیږي، په هره بیه چې وي باید بدل نشي. هغه غونډه باید ترسره نشي. د هېواد سره چې له ځانم ډېره مینه لرو، ترهګرو ته یې نشو پرېښودلی. بس په خبره پوه شوې؟ تاسې څه وایئ ښاغلیه؟ که اړتیا شوه خپل ځان به هم قرباني کوو او جنګېږو به. خپل ځان نه هم تېرېږو، همداسې نه ده؟ ځان نه تېرېږو؟ پوهېږې ولې سوها؟ ولې ښاغلیه؟ ځکه چې دولت هم موږ یو او ترهګر هم موږ یو. که ترهګري نه وي بیا پیسې لاسته نشو راوړی. که پیسې ونه لرو ترهګري هم نشو کولی. هغه وخت بیا څه وکړو؟ موږ ختمېږو. زما په خبره پوه شوې؟ د هر څه کولو ته زه چمتو یم چې ترسره یې کړم. د سبا ورځې غونډه به نه کېږي. یعنې څنګه؟ تاسې په کوم څه پوهېږئ؟ ما غوښتل ووایم هغه غونډه کومه مهمه پایله نه لري. بښنه غواړم، د ډېرې غوسې له امله مې کله کله ژبه غلطېږي. حالنو ته هم لاړ شه. د سبا ورځې غونډې لپاره باید کار وکړې. په سترګو ښاغلیه. دا د ماردروره د هغه تعمیر نقشه ده. غونډه په دې کوټه کې کیږي. زه نن شپه وسله دې ځای تشناب کې پټوم. د یوه څارنوال لپاره ولې د رامبو په څېر هلته ورځو؟ ها؟ د باندې به یې په پټه ووژنو. څه کېږي؟ ها؟ سرحد ورور هم داسې امر کړی. هغه موږ نه ښه پوهېږي. سمه ده. زر باید سره وګورو. سمه ده، نن شپه د خپل پلار قبر ته لاړ شو. د پلار قبر ته مې؟ د مرد ایوان قبر درته نه دی معلوم؟ معلوم دی خو د پلار له کلمې سره عادت نه یم. درته پته مه یم. سمه ده. سلام. او اغلی رانم، په خیر راغلی. خیر اوسې. مهرباني وکړئ. مننه کوم. پیل به کو ښاغلی عمره. البته مهرباني وکړئ. ښه نو سمه ده، چمتو یو. دا دی پلار دې دلته دی. ولې اصلي نوم نه دی لیکل شوی؟ د هغه وصیت همداسې و، نه یې غوښتل څوک پرې پوه شي. د یو نوي عملیات پلان یې نیولی. د سوها په نوم یو نوی څارنوال دی، هغه وژني. که څه هم زما نه خوښېږي خو څه؟ زما د ډېر نږدې ملګری پلار دی. که نه نو ډېر پخوا به مې وژلی و او په سر به مې ویشتلی و. هماغه چې ستا په ښځه باندې تور لګولی و؟ هو هماغه دی.
دا ستا لپاره یو فرصت دی چې هغه ووژنې او هغه ډېرو ناوړو کارونو کې لاس لري ویې وژنه چې همدلته یې کار ختم شي د هغه په مرګ باندې نیوکه نه لرم خو په عدلیې وزارت باندې به برید لویه ستونزه رامنځته کړي هلته به ډېر ښه او رښتیني څارنوالان هم وي که خبره لویه شي بیا ټول هېواد کې به ګډوډي رامنځته شي وګوره زه وایم اوس چې هر څه زموږ په واک کې دي باید د جهاد حزب رهبران ووژنو نه کېږي لیونتوب مه کوه تر اوسه مو د دې سازمان ټولې اړیکې نه دي پیدا کړي که اوس دوی ختم کو پر ځای به یو بل سازمان جوړ شي کېدای شي نور هم لوی شي خو کېدای شي بېګناه انسانان هم ووژل شي هغوی بېګناه نه دي ته چې ورته بېګناه وایې پوهېږې سبا د څه لپاره راټولېږي د څه لپاره د دې لپاره چې له ترهګرو سره او هغو خلکو سره چې زموږ د زرګونو ځوانانو وینې یې تویې کړې دي خبرې پیل کړي ته جدي یوازې هغه نه اصلي موخه یې دا ده چې د ترهګرو مشران له زندان نه راوباسي دوی ټول راټول شوي دي چې هېواد تجزیه کړي ولې نه پوهېږې دوی ټول د پردیو په لمسون غواړي هېواد تجزیه کړي د دې پلان نیسي چې د اساسي قانون په بدلون سره څنګه د دولت لاسونه وتړي خو موږ دلته یو دې کار ته اجازه نه ورکوو ما دې موضوع ته داسې فکر نه و کړی ډېر شیان شته چې ته پرې نه پوهېږې هېڅ هم هغسې نه دي چې په سترګو ښکاري ښکاره نه ده چې د چا لاس د چا په جیب کې دی څوک چې هېواد پاله ښکاري خاین دی او څوک چې خاین ښکاري هغه هېواد پاله دی هېڅ به هم حیران نه شي په لومړي سر کې به د سبا غونډې په ماهیت وغږیږو دا د قانون بدلون موضوع څه ده ولې دومره مهمه ده د ملت راتلونکي جوړولو لپاره غواړو یو ښه قانون جوړ کړو د دیموکراسي او حقوقو په چوکاټ کې د خلکو هوسا ژوند باور عقیده دین ژبې ازادي غواړو رامنځته کړو ځکه د اساسي قانون بدلون ته اړتیا لرو کنه ترکیه به له معاصرتوبه راوبوځي او بیا به تیاره او وروسته پاتې هېواد به ترې جوړ شي هیڅ هوښیار کس همداسې نه غواړي همداسې نه ده البته چې د دې کار لپاره باید لومړی د کردانو ستونزه حل شي ستاسې په اند ګامونه چې پورته شوي سم دي د کردانو د حزب رسمي کېدو نه 15 کاله تیر شوي د ولسمشر د زوی په واده کې چې کردي ژبه باندې سندره وویل شوه دې کار نه هم 20 کاله تیر شوي خو تر اوسه هم دا ستونزه نه ده حل شوې ولې نشو حلولی یو ډېر اسان ځواب لرم ځکه چې د ستونزې حل لاره نورو ځایونو کې لټوو د بیلګې په توګه کې وایي لومړی ځل مو د حل لاره په اسپانیا کې ولټوله وروسته مو د ایران لاسوهنې ته اشاره وکړه او حل لاره مو په ایران کې لټوله اوس د اسکوچ موډل یادونه کیږي او د حل لاره انګلستان کې لټول کیږي او ویل کیږي هر څه چې چیرته ورک شوي وي همالته پیدا کیږي هو زما د زړه خبره مو وکړه شپږ سوه کاله کیږي چې موږ خپل یووالی او خپل ورورولي ډېر وخت کېږي ورکه کړې ده ټول باید د ونو په څېر څنګ په څنګ ودرېږو او د یوه ځنګل په څېر یو لاس ووسو خو ډېر کسان دي چې دا کار نه غواړي هر کله چې د حل لارې په لټه کې شو د ماینونو په چاودنه کې زموږ لسګونه کسان شهیدان کیږي دا یو تصادف کېدلی شي فکر کوم غواړی ووایي چې دا یو تصادف نه دی هنو د دې کار شاته د چا لاس دی د زوال ترهګریز سازمان پلار دی د هېواد او د دولت ته کلونه خدمت وکړه هېواد لپاره یې خپل ځان قربان کړ خو که چا نه پوښتنه وکړي اوس به د هغه په اړه د دروغو او غلطې خبرې وکړي ولې ځکه چې سیاسي خلک د هېواد وګړو نه د کاغذي دسمال په څېر ګټه اخلي دا دولت دا هېواد به داسې ډېر ځوانان او په هېواد مینان پیدا کړي ته اندېښنه مه کوه موږ خپل ځان دې هېواد لپاره قرباني ته چمتو کړی مرګ منو خو شاته تګ نه منو هغه کسان چې د حق په پلمه دا هېواد خرڅوي څنګه د هغوی په کارونو سترګې پټې کړو سمه ده زموږ لاره به ښه نه وي خو ولې په یو غشي دوه نښې ونه ولو ته رښتیا وایي یوازې یو څارنوال به لاړ شي داسې یو څارنوال چې د مرګ حق یې پخوا صادر شوی و دا واخله له تا سره دې وي دا څه دي ستا د پلار وسله ده
له مرګ نه مخکې ماته راکړې وه ویلې و زما کفتۍ ورکړه اوس نه ستا وار دی د پلار وړتیا دې تا کې هم ښکاري عاکفه ډیری کسانو ته د دې خبرې منل سخته ده چې په تیرو شلو کلونو کې چې څومره وژنې، ترور او ترهګریز عملیاتونه شوي دي په هغو کې د مخکې له وخته زوال ترهګریز سازمان لاس لري. خو خواشینه یم همدا رښتیا دي. مخکې له وخته زوال ولې نه غواړي چې ترهګریزي پیښې خلاصې شي؟ ځکه چې مخکې له وخته زوال سازمان 20 کاله کېږي ترهګري د خپلو ګټو لپاره کاروي. که ترهګري ختمه شي بیا به د مخکې له وخته زوال سازمان هغه اصلي او وحشي څېره ټولو خلکو ته ښکاره شي چې پټه کړې وه. دا به په ډاګه شي چې مخکې له وخته زوال سازمان په خپله د ترهګري یوه برخه ده. که دا رښتیا په ډاګه شي بیا په محکمو کې د اتلولي ښکارونه خو پرېږده د دې ملت خلکو ته به هم ونه شي کتلی. ښه نو اوس باید څه وشي؟ دا څه چې تاسې ویل ډېره لویه خبره ده، لویه ادعا ده. هو ثابتېدلی هم شي. څنګه؟ ستاسې په څېر تکړه او هېوادپاله خبریالان دې ته رابلم چې په ختیځ کې د ترهګریزو پیښو او د ماینونو چاودنو نیټو او وخت په اړه یو څېړنه وکړئ. هغې نیټې ته وګورئ چې 33 لوړپوړي کسان ووژل شول. په هغه وخت کې ولسمشر چاته ریپورټ چمتو کړی و؟ د هوټل سوځېدنې پیښې ته وګورئ چې 30 کسان ووژل شول. په هغې نیټه کې د کوم وزیر وراره د ترهګریزو سازمان مسؤل په توګه ټاکل شوی و؟ یعنې دا هر څه رښتیا دي؟ څېړنه وکړئ، پایله به یې پخپله تاسې ته ښکاره شي. کوم بریدونه چې سرحد کې زموږ په عسکرو کېږي هر ځل لسګونه کسان په پوسټو کې شهیدیږي. دا کار چاته ګټه رسوي؟ مخکې له وخته زوال دې کارونو کې څه رول لري؟ زه غواړم چې ستاسې په څېر تکړه خبریالان د دې پوښتنو ځوابونه پیدا کړي. بخښنه غواړم ښاغلی عمره. بله ممدوحه. رښتیا وایې هېر شوي مې و. هندي خور راته زنګ وهلی و. تا هم ښه پخه دې ژوبله شوې؟ سمه ده سمه ده تا پسې به هم درشم. سمه ده اوس یې بندوم د خدای په امان. بخښنه غواړم اړین کار پیدا شو باید لاړه شم. انشاءالله بیا به هم سره وګورو. هر کله راشئ. ډیره مننه کوم. د خدای په امان. د خدای په امان. زویا حساب راوړه. د رزیل بیا خبرې پیل کړې. دا د هیواد خلک په هر څه باندې پوهیږي. اوس به د انقلاب ښېګڼې د ډیموکراسۍ په چوکاټ کې بیان کړي چې هر شیبه کېدای شي زموږ په هیواد کې یو لوی انقلاب رامنځته شي. وسلې له هغه ځای نه رااخلي او د نننۍ تاسو ته درکوي. ټول څومره خوشحاله دي او ته یوازې. تاسې لیوني شوي یئ. زه دا کار څنګه وکم؟ اوس چې شک لرو باید له جنید نه پوښتنه وکړو. یوازې هغه پوهېدلی شي. یوازې څارنوال سوها د بل چا پزه هم باید ویني نشي. دا کار به مو هم کړی وي خو